بلال روانو چاتی اکڑلا پختنا ویل چی او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال ویل اول غلام دا غمرزي وی پروت با پسرو شگو مدام دا غمرزی وی عشق با چاکرم بیلتون بیرتا گادا کرم ویل چی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال روانو چاتی اکڑلا پختنا ویل چی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال ویل ما با آزان که د زړه په مینا بلال ویل ما با آزان که د زړه په مینا وی بل می دې دند قدردان که د زړه په مینا بل می دې دند خوږ جانان که د زړه په مینا دول الزلف بے پا مخوى خلطالونا ویلچی او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال راوالو چاتی اکڑلا پختنا ویلچی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال ویل اول غلام دا غمرزي وی پروت با پسرو شگو مدام دا غمرزی وی عشق با چاکرم بیلتون بیرتا گادا کرم ویل چی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان دغه رښتونی عاشقانو زر شم ترېنا دغه رښتونی عاشقانو زر شم ترېنا دغه رښتونی عاشقانو زر شم ترېنا دغه فلا او نبی ګرانو زر شم ترېنا اوی هدایت شاه سایل پری وایم سلامونه ویل چی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان بلال راوانو چاتی اکڑلا پختنا ویل چی او بلالا او بلالا نندی زړګي ډک دې د جړا نو دا چارټلې بیا دې شونډې او چې د خبګان حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نات ماتا سوتا پیش کو بلال رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر صحابی دے لیکن دا رنگ تک توڑ دے اللہ تبارک و تعالی دا بلال سے آواز اغزان تا دمرا خوخ کرے ہو چه بلال رضی اللہ تعالی عنہ با ازان کولو نو عرش مولا کی یوستن دا چه آغا استن بخوزیدلا دا صدا وجنا
بلال رضی اللہ تعالی عنہ دا قائد جهاد محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم جولین کزان غرزولیو رب العالمین بلال غلامو دا رنگ تورو او دا حبشی قوم نو لیکن رب العالمین والا دامر مرتبه ورکرلا چی دا بلال سیب آواز با بر پارش معلات خطا او رب العالمین فرمائی دا بلال سیب پا حقلا طول صحابہ کرام را جمع شو آقا نامدار تا فرمائی فداک ابی و امی یا رسول اللہ اے ددوارو جہانو سردارائی مور و پلار مساسون قربان شاہ منگا دا رب خلقیو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ پجبہ کی پرخ دے اشہد اللہ الہ پزیبان دے اشہد اللہ الہ وی یا رسول اللہ بلال سے دیدن النبات ازان نکی ددوارو جہانو سردار محمد رسول اللہ یو بل صحابی تا اشارہ اکڑلائی چی ازان کوائی لیکن بلال ازان نکڑوئی رب العالمین فرمائی وی گفت ازان شدو بمروز شور زور آقا نامدار فرمائی اے رب العالمین آئی نن خودیر پزور باندے ازان شہدے تمام اس کا ان کی خوشحال دی لیکن رب العالمین فرمائی اے آقا نامدار گفتے پہ حاطف بردر خیر الورا چه سبب بے باغ شد خانہ خدای اے آقا نامدار آغا ازان ندیشے کم ازان بچی بلال سے آواز کولو چی اللہ اکبر اللہ اکبر سوجدا چی بلال سے ازان ندیکھے من کان للہ کان اللہ لہو سوک دا اللہ سرمین کئی دا اللہ دا محبوب سرمین کئی رب العالمین دا غکس سرمین ساتی نو دا بلال سے مینا و عشق و محبت دا حقی دا برکت می در تدا یو نات شریف چا فرمایشونه کړیو هغه می در ویلو بلال سیب چې څنګه عاشق رسولو الله پاک زمونږ استاد مینا محبت دا الله سره دا الله دا محبوب سره پیدا کی آمین یا رب العالمین السلام علیکم